ویلکم بیک ګرانو ملګرو، یو ځلې بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم ملګرو. نن په دې کې مونږ جوړو سټیئرز لپاره. به تاسو اول داسې کار وکړئ چې تاسو ما کلکولیشن وکړئ چې تاسو سره څومره سټیپس ریکوایرډ دي د بره چت خطو لپاره. نو د هغې طریقه دا ده چې تاسو به اول لاړ به شی څه وکړئ. زه لاړم کلکولیټر، رایټ مې کلیک کو او کته لاړم کلکولیټر ته. کلکولیټر ته راړم، دلته کې ما څه وکړو، ما سره به گیارہ فٹ سے کم دے دیو کہ ما سرا دیوال ہائٹ شو صحیح شو دس ما سرا پ فٹوں کے دے دام واڑو انچنو تا دیر بزو پ بارہ کے ذرا بور کم بارہ کے ملٹی پلائی کما از ایکول ٹو دینا مال لالے 132 سیرا لے بیا بس دا ڈیوائڈ کما ہائٹ آف سٹیپ، مطلب دیو سٹیپ پتا سو ہائٹ سمرا ورکوئی. نو زه ورکوم دې وخت کې چی چې کم دی نارملی زیاتر کورونه کې استعمالیږي، چی ستی اٹی تقریبا دومره پورې استعمالیږي. ما ورکو چی انچ صحیح شو دامې دې کې ایکول ما سره رال بای سټیپس، ما سره به ټوټل راځي بای سټیپس. چې کله زه په دې کې جوړ کما نو دا به مکمل چته پورې دا سټیپس اوخیږي. راځي چی اوسې ڈراکو ہاں دل تر عالما دا زیما چې کم دی سٹیئرز لپاره مختص کړو. دینما افسیټ شو واغستو تقریبا 4 فټ د دې زینا، مطلب درې واڼو سایز نه مې 4 فټ افسیټ شو واغستل. دا مې فلټ کړل ټیک شو، لای مې ډرا کو، یو مې دې ځکلان ډرا کو، بل مې دې انداز کې مې مخ لائنز ڈراک. ہاں راضو اس پہ آف سیٹ روالما، آف سیٹ میں روا گستو اس تاسو دا سٹیپس، مطلب سمر سٹیپ تاسو راخ لے عموماً زیاد تری دسی گیارہ انچی نو انچی روما دے وقت کی راغست تقریباً 10 انچ. دا سٹیپس کٹو ما 11 انچ صحیح شو، ایک دو تین چار پانچ چھ شپک سٹپس میں دے کر رہا غستل. نو دا سو شو ایک دو تین چار پانچ چھ او دے سرے ستو آٹو نو کلک میں کو او دل دا ملٹیپل آپشن میں کلک کو 10 11 12 13 14 صحیح شو 14 انٹر سو شو 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 آف سیٹ 18 19 20 21 22 تاما سرا بائی سٹیٹس دیجیے پورا بائی سٹیپس میں دیجیے کہ فلٹ کو اور دامی دیجیے کہ فلٹ کو صحیح شو دا سٹیپس سے کم دے اس ما سرا دیجنا سٹارٹ شی دا سیبا په برخی چی دا شو ما سرا بائی سٹیپس. اس رازو ڈور او ونڈوز لا، ڈور او ونڈوز پا دیکھے مونگا جوڑاو ٹول نمخ کے بلال شو دیزی لا دل دکی ما لائن ڈراکو آف سیٹ چینج تقریباً 4 فٹ پا دیکھے ما ڈور ڈراکو ریکٹینگل 2 4 فٹ ایف آر ارک تاسو مې پر ویلو په ارک یا په سرکل دواړو کې دا جوړې دي شي کلیک او خطا میډ پوینټ ٹھیک شو. اوس دا دروازه سیم ٹو سیم دلته هم جوړولې، خو د مونږه په دې کې یو کمانډ اپلای کو میرر. او په میرر کې تاسو ما یو دغه کړې یو بل سټیپ کړې هغه سٹیپ سے کم دوس پتی سے کہ ہوں گا اپلائی کرو ایم آئی میرر دا آبجیکٹ ماں سلیکٹ کر لیں رائٹ کلک اس دیو کے ماں سر مڈ پوائنٹ نشتا نو زبا سکو ماں ایم ٹو پی مڈ ٹو پوائنٹ صحیح شو زما یو دا پوائنٹ شو یو مڈ دا پوائنٹ شو کلک انٹر مطلب سیم ٹو سیم
باقاعده سیم ټو سیم سایز کې دا ډور دی خو شفټ شو ټریم میکو دازي اوکی خا دیزی کی ز جوړو ما تقریبا اف سیټ 7 فټ برانډا فلټ سوري دیزی کو جو لائن ڈرا کما نما سلیکٹ کو لاړه ما لیټ تا ادر تا لاړه لوډ تا لاړه ما لوډ کې ما سره دا ډیش کم لائن دی دا می اوکے کو سلیکٹ میرا واغس اوکے تا ما سره چې کم دی برنډې د پاره یو سیمبل دی اوس په سو کو دلته کې بجوړ کو دا 9.9 انچ یو دو پیلری درې پیلری صحیح شو ماینس 9 ماینس 9 دینا ما کاپی را واغستا دی امبیڈ نمی کلک کو او دا دی لائن پا مٹ کے میں فکس کو بیا می دوبارہ کاپی را واغستا دی امبیڈ دی کانر فکس کو صحیح شو دیزی کی ما یو ڈور جوڑ کو آف سیٹ چینج دلته خیر لگا معمولی بڑا دروازہ تاسو جوڑا کئی یا خیر تاسو پورا دروازہ ہم اغسطے شئی ٹی آر ڈبل انٹر ریکٹینگل مائنس 4 فٹ دھما پا سرکل جوڑ کو دیجے پورا لم دا ایڈی 4 فٹ زیدے نامی ٹریم کو خواه اس پسو کو دیزے کبھی اوڑور جوڑ کو افسر 6 انچ 4 فٹ ڈی آر ڈبل انٹر دامی ڈیلیٹ کو دل دماغی اور ریکٹینگل رو آغستو مائنس 4 فٹ مائنس سوری ریکٹینگل مائنس 4 فٹ مائنس 2 ارک نما سر ارک شو دیزی کی مائی لائن ڈرا کو سوری دلتا بے ونڈوز لبا خیر لگ سا روز تر شو اول پاکی دا ڈورز جوڑ کو دیزی کی مائی او ڈور جوڑ کو دینا ماف سیٹ روا غستو 6 انچ 4 فٹ ٹرم میں کو ریکٹینگل میں روا غستو مائنس 2 4 فٹ لائن ٹھیک شو یو ما سره دا روم شو دیزی کی ما سره شو د باتروم دا پارو دروازه 3 انچ ما رو آغسو دا دیوالنا او تقریبا 2 فٹ 6 انچ فاصله کی ما دور رو آغسو ٹرم میکو دا
دې ځکه ما یو دروازه جوړ کړه. دو فوټ چینج ماینس دو، ماینس دو فوټ چینج. خان دا ما سره شو ډورز، په دې کې بوز جوړ کو وینډوز. وینډوز لپاره دې ځای کې ما یو لاین ډرا کو. آف سیټ مې دینه راواغستو 3 فوټ. ښه غټه وینډو مې جوړه کړه. دې ځای کې ما یو مډ پوینټ مډ لاین ډرا کو او آف سیټ مې دینه راواغستو تقریبا 6 انچ. او بیا 6 انچ، بیا مې ورکو 6 فوټ، مطلب دې کې مې دوه کړکۍ راواچولې غټې غټې. ټریم ټریم یو وینډوز مې دې ځای کې ډرا کړم. آف سیټ 3 فوټ. بل وینډو مې دې ځای کې ډرا کړم. آف سیټ 3 فوټ. صحیح شو. دا ما سره شو وینډوز دې ځای کې مایلان ډرا کو. ها همدغه شان دي سټوډنټس، تاسو به دا نور هم کوي ولې چې ټوټوریل دې وخت کې ډېر زیات اوږدېږي. انشاءالله بل ټوټوریل کې به تاسو سره بیا حاضرې کو. تر هغې پورې تاسو نه غواړم اجازت. که چېرې تاسو اوسه پورې زموږ دا چینل نه سبسکرایب کړي نو پلیز تاسو اول زموږ چینل سبسکرائب کړئ. که سمسلي تاسو ته مونږ ته کامنټس ضرور کوي. د الله په امان.